السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زمان دلر برگران و پختنورونو بچو خویندلونو ز محمد یوسف بنریس تاسو په خدمت کې حاضر یم. نن درته زه د رحمان بابا یو ډیر خوندور کلام په کوم کې چې رحمان بابا تمام انسانانو ته د الله سره د مینې یو بلنه ورکوي ډیر په خوږ انداز کې ورکوي، نو پاغی کلام د سره خبرې کومه. اگر چې د رحمان بابا دا کتاب منګه د شروع نه راغسته دی، خدا کلام مې ابلوس کتو نو مای چر داتې مخ کې کم. رحمان بابا په دې کلام کې سوې راځي چوړم به وګورو بیا په خبرو کو. رحمان بابا وای پاس یو ځل سراب د عشق په جام شه، په ساغر د ماه مهر می اشام شه. پاس یو ځل سراب د عشق په جام شه، په ساغر د ماه مهر می اشام شه. ل اول بندگی بیا ازادی دا که مقصود د ازادی لری غلام شه. د سیاد ل وحشتونو خپسر خلاص کا، لکه مرغ خانگی پخپل رام شه. جونده ځان پزمکه خخ ک لکه تخم، جونده ځان پزمکه خخ ک لکه تخم، کلوی غواړي د خاورو په مقام شه. درست جهان د کمینه په خوی اخره، درست جهان د کمینه په خوی اخره، لکه ځمکه هسې لاندې تر اقدام شه. پنستۍ کې د هستۍ مرتبه ګوره، پنستۍ کې د هستۍ مرتبه ګوره، نندارچی په ویرانۍ کې د خپل بام شه. و دښمن ته عیب خپل په خپله وای، و دښمن ته غیب خپل په خپله وای، ځان په خوا تر مرګ اوج نه مدام شه. په مستانو کې د عقل سختن غل دی، په مستانو کې د عقل سختن غل دی، که په نورو خلقو خاصې دلته عام شه. اے رحمان د بلبلو جبز دکا، اے رحمانه د بلبلو جبز دکا، دغه پسه په صفت د ګل اندام شه. زما عزتمندو، رحمان بابا وای چې پاسه یو ځل سراب د عشق په جام شه، په ساغر د ماه مهر می اشام شه. رحمان بابا انسان ته وای چې پاسه یو ځل خود الله سبحانه و تعالی سره د عشق د کولو سلسله خو شروع کا، یو ځل خو مینه ورسره شروع کا. سوداګري مه کوه، تجارت مه کوه، لین دین مه کوه. نن زمونږ عزتمندو، زمونږ دینداری چې ده، زمونږ مذهب چې دی، زمونږ مسلمانی چې ده، دا خو مونږ مسلمانانو هر مذهب ته چې تاسو لاړ شئ، زمونږ عبادات دا ټول لین دین دي. دا واخله او دا راکا، ورکو سو الفاظ تش پوکي او اخلو تې بے حساب بسیزونه. نو رحمان بابا دې ته کاروبار وای او وای چې نه داسې مه کوه. الله د کاروبار هستی نه ده، الله د دې لایق نه یې چې مونږ ورسره لین دین وکړو. الله خو د مینې لایق دی، نو تو سره مینه شروع کا. بیا تاسو ته دا خبره کومه، زه چې کله میوه خورم مثال په طور ام راوړمه، ام د پاسه پټ دی، په بهترین رنګ ولا الله ورکړی، خوږه خوشبوی پکې الله اچولې ده. په منځ کې په دې کې اډوکی دی، د اډوکیو د پټ په دې منځ کې د دې د ام مواد وي. دا مواد څه شی دی؟ دا د کوم ځای نه الله ورکړم؟ دا خوږوالی، دا خوشبوی الله دا څنګه ورکړم؟ زه خپلو بچوانو تپوس کوم دا څه دي، وایي دا ام دی. نه نه، دغه د پټ او د اډوکي په منځ کې دغه څه شی دی؟ خلق وایي ام دی، ام نه دی. زما عزتمندو، دا د الله مینه ده. کجوره خورئ، کجوري په منځ کې یو اډوکی دی، او ګیر چاپیره دې څومره خوږه حلوا، دا خوږوالی څه دی؟ دا کجوره څه ده؟ دا مینه ده د الله. د چا سره؟ ستا سره. نو په تا باندې څه واجب دي؟ مینه شروع کړه. نو دغه رحمان بابا وایي چې پاسه یو ځلې خو د الله سره د مینې هغه جام چې دی، د الله د مینې جام، په هغې باندې خو ځان خپله تنده سړه کا، یو ځل خو به ځان سراب کا، او په ساغر د ماه مهر می اشام کا. ساغر دغه ته وایي که نه، پیاله چې کوم ده، د دغې مهربانۍ د مینې دغه پیاله دغه سکل شروع کا. می اشام حضرت ته لیکلي دي چې شراب اسکلو ته وایي،
نو د دې ژوند دا پیالې چې دا زمونږ ژوند دی، زمونږ د ژوند الله یو بهترینه پیالې موږ لرا کړې ده، دې پیالې کې د الله د مینې شراب واچوه او سکلې شروع کړه. دا څه کاروبار دی ورسره جوړ کړی لرې کوه کاروبار، دا ضرورتونه به الله پوره کوي او که نه پوره کیږي هم به ژوند روان وي. نو د کاروبار په ځای ورسره مینه وکړي او ټیک ته موږ ضرورتونه هم لرو، یا الله دا ضرورت پوره کړه یا دا پوره کړه، او که نه ورته الله یې ویني. موږ ته د اکسیجن ضرورت وو، کم سړي د مور په خېټه کې اکسیجن غوښتلی دی. موږ ته د نور د رڼا ضرورت وو، کم سړي د مور په خېټه کې نور رڼا غوښتلی. دا ټول ضرورتونه الله بغیر غوښتلو نه او بغیر دعاګانو نه الله پوره کړي دي. نو دا واړه واړه ضرورتونه به هم الله بغیر د یعنی بغیر د کاروبار نه به بغیر د غوښتنې نه به هم پوره کوي. نو که څوک ته غواړي سب بده خبره نه ده، خو مینه ورسره شروع کوي، دا د رحمان بابا بلنه ده. او بیا وایي چې له اوله بندگی بیا ازادي ده، که مقصود د ازادۍ لري غلام شه. وړمبې د الله سبحانه وتعالی بنده جوړیږي، بنده د عبد نه وتی دی، دغه دی که نه لکه عابد دی، دی عبدالله دی، د الله بنده دی. عبدیت عبدیت مینه ته وایي، دا مینه ده. نن زمونږ یو ملګري ما ته په تفسیره کې لیکلي دي، نوم د هغه دی ادریس اثر احمدزی صاحب د اسلام آباد نه. ډیر خوشحاله شوم ځکه چې وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. الله فرمایي چې ما انسان او پیری صرف د خپل عبادت لپاره پیدا کړی دی، خو زما موقف دا دی چې د عبادت لپاره الله سبحانه وتعالی فرشتې پیدا کړي دي. نو زمونږ داسې شو، موږ د څه دپاره پیدا یو؟ نو موږ د پنځه وخته لمونځونو دپاره نه یو پیدا، نه په کال کې د یوې میاشتې روژې دپاره پیدا یو، نه د عمرو د حجونو دپاره پیدا یو، نه نه. موږ د الله سره د مینې، نو زمونږ د الله سره پت کول، د الله سره مینه کول، دغه زمونږ عبادت دی. نو هغه ما ته په تبصره کې لیکلي وو، زه ډېر خوشحاله شوم چې یاره شکر دی چې داسې هستیم پیدا شوې چې هغه د عبدیت صحیح تشریح وکړله ما ته په تبصره کې. نو له اوله بندگی بیا ازادي ده، وړمبې عاشق شه، مینه شروع کړه، بیا به ته په دې مینه کې به الله ته بادشاه کی. بندگی داسې نه لکه څنګه چې یو نوکری او بل مالک، نه نه، الله زمونږ مالک نه دی او موږ یې نوکران نه یو. الله زمونږ عاشق دی او موږ معشوق یو. نو وړمبې ځان معشوقه کړه او وفا شروع کړه د خپل عاشق سره، بیا ګوره بادشاهي به الله درکړي، که مقصود د ازادۍ لري غلام شه. اوس که ته غواړې چې دې آزاد شوې د دنیا د دې تنګۍ نه، د دنیا د تنګسیا نه، د دنیا د مصیبتونو نه، د دې نه که ته غواړې چې زه آزاد شوې، نو د الله مینه شروع کړه، د هر څه نه به دې الله خلاص کړي، د هر څه نه به دې الله آزاد کړي. یقین وکړه ټوله دنیا به سوځي، اور به په ټوله دنیا بلېدلی لګېدلی او بلیږي به په ټوله دنیا اور، خو ته به آزاد یې، تا ته به تپم نه در رسي. دا د الله سره د مینې نه پس دا کیفیت او دا نعمتونه میلاویږي. نو رحمان بابا ته دا کیفیت او دا نعمتونه ترلاسه شوي دي، ځکه هغه وایي چې وړمبې عاشق شه، مینه شروع کړه، پت وکړه، وفا ورسره وکړه، بیا ګوره چې څنګه دې الله بادشاه کوي. نو دا بادشاهي نه چې ټولې دنیا په زړونو کې دنیا غم دی او ته د الله په مینه کې مست یې، دا بادشاهي نه ده. په خدای پاک یقین وکړو دې بادشاهانو ته د دې کیفیت پته ولګېده چې په د الله دا مین چې دی په زړونو کې دومره اطمینان دی او دومره سکون دی د الله د مینې په وجه. نو په رب یقین وکړئ چې دا بادشاهان به د دنیا د بادشاهان به دی به لشکر کوشي وکړي، دی به لښکرې راولیږي او د الله د دې مینو نه به دا سکون او اطمینان په زور او په قتل او په جنګونو باندې اغستو ته تیار شي، خو پته ورته نشته. بیا لیکي رحمان بابا چې د سیاد له وحشتونو خپل سر خلاص کړه، لکه مرغ غیخانګي په خپل آرام شه. سیاد وی ښکاري ته او ښکاري د ځنګل د صحرا د مرغو ته یو جال خور کړی. نو هغه چې پکې کینی که نه لکه راشي پکې ونخري پکې، نو دا غریبي بد حالي.
منګه د الله سبحانه و تعالی که الله تعالی مرګ پیدا کړی دی او د مرګ نه پس بس تانه تپوس کیږي چې یاره ما سره دې مینه کړې ده که نه ده کړې. نو داسې چل وکړه چې د دغې وحشتونو لکه مرګی سیاد د دې نه مقصد څه دی؟ مرګی د مرګ هغه یاره چې ده د هغې د یارې نه، د جهنم د یارې نه، د پل صراط او د قیامت د سختو نه، د هغې د یارو نه ځان خلاص کړه. په کومه دا کومه نسخه باندې به تخلاصیږي؟ رحمان بابا کومه نسخه ښیي؟ لکه مرغی خانگی په خپل آرام شه. لکه څنګه یو ګوره، زمونږ دا کور دی، د کور په خوا کې ځنګل دی، دې کې دا د سارا د چرګان هم راځي، هغه چې لاغ انسانو ته نږدې کېږي الوزي. او دلته کې زموږ په دې کورونو کې خپل ساتلي چرګان هم وي، نو ساتلی چرګ هغه د انسان نه نه تښتي. نو لکه مرغی خانگی، لکه د کور د چرګ په شان په خپله رام شه، په خپله اطاعت کوه. الله د سره څه کوي؟ ایسته سره هم نه کوي، وجنې دي نه، علالۍ دي نه، بس مینه ورسره شروع کړه، غاړه کېده او ځانه دغه مه جوړوه، د سارا چرګ مه جوړوه چې تختې والوزي او الوتی دي نه شي. لکه چې الله سبحانه وتعالی فرمایلي که نه چې اے انسانانو او جناتو، کچری تاسو زما د ځمکې او د اسمانونو د حدودو نه وتل غواړئ نو وځئ، خو چرته به تې ونه وځئ. بیا رحمان بابا وایي چې ژوندی ځان په ځمکه خخ کړه لکه تخم، که لویي غواړئ د خاورو په مقام شه. انسان وایي، هر انسان وایي چې زه لوی انسان جوړ شوی. لوی انسان څوک دی؟ د لویۍ دپاره به ځان غورځې. نو ژوندی ځان په ځمکه خخ کړه، ته لکه منګ مړی خخو په ځمکه کې کنه. نو رحمان بابا موږ ته وایي چې ګوره، ته خپل ځان د خپل ژوندی ځان په ځمکه کې خخ کړه، یعنی ته ځان خپل عاجزي اختیار کړه، بس ځان مړ حساب کړه. که څوک د پسې بد وایي، که څوک د ښه وایي، که څوک د بد وایي، او که څوک درته ښه ګوري، که څوک درته بد ګوري، که څوک پی غور درکوي، او که څوک درته دعاګانې کوي، که څوک درته خیرې کوي، په دې اړو پروا مه ساته. نو دا څه شو؟ دا ژوندی ځان په ځمکه خول. که لوی غواړي د خاورو په مقام شه، نو که لوی غواړي بس په خاورو کې، په خاورو کې بس کښېنه او ځان خاورین کا او ځان عجز کا. یعنی مقصد دا دی، رحمان بابا موږ ته وایي چې بغیر د عجزۍ نه لوی نشي موندل، لوړ مقام نشي موندل. دا څومره خلقو چې لوړ مقامونه موندلي دي، نو کوچرې لکه د پیغمبرانو ولیان کنه، دا دنیا د مقامونه لوی نه دي، بادشاهي او وزیري داسې څخه شی دی. خو دغې خلقو د الله ولیان چې دي، دی ګوره د الله ولی چې دی کنه، د الله ولی به چرته مغروره متکبره نه وي، او دی به ماده پرست نه وي. لکه دی د الله ولی دی او د په الله مین دی، او دی به هر چاته لکه په زړه کې بغض عناد نه ساتي، د په زړه کې به لوی د سره نه وي. دقه د الله ولی دی، او د الله ولیان چې د الله ولی شو، نو بادشاهان څه دي؟ بادشاهان د هغه د خپو خاورې هم نه دي. نو رحمان بابا موږ ته وایي چې که تاسو لویي غواړئ، غټ مقام غواړئ، بس عجزي اختیار کوئ. د خاورو کار څه دی؟ عجزي، یعنی ښکته کښېنئ. درست جهان د کمینیا په خوی اخرا، لکه ځمکه هسې لاندې تر اقدام شه. اوس کمینیا څه ته وایي؟ چې کمینه مو لکه څوک ورته سم نه ګوري که نه. که ته جهان خورې، درست جهان وخوره، نسخه د ته ښیي رحمان بابا په کومه طریقه؟ ځان عجز کړه، په عجزۍ باندې ټوله دنیا وخوره. او چې تکبر کې او سرکشي کې، نو که انسانان درته څه نه شي ویلی، نو الله به درپسې لښکرې رالیږي. لکه موسی علیه السلام ته وایي چې ورشه د فرعون پسې، انه طغا، سرکشه شوی دی. انسانانو ورته څه نه شي ویلی، الله پسې پیغمبران راولېږه، او د پیغمبر په برکت باندې الله په سمندر باندې لاهو کو. نو رحمان بابا وایي چې درست جهان د کمینې په خوی اخوره، د ټول جهان خوره، خو په عجزه یې خوره. لکه ځمکه هسې لاندې تر اقدام شه، د ځمکې په شان د هر چا د قدمونو د لاندې شه، بس بیا ټوله دنیا ستا ده، ستا نه تا ته څوک انکار نشي کولی. دا د عجزۍ بلنه ورکوي. په نیستۍ کې د هستۍ مرتبه ګوره، نندارچی په ویرانۍ کې د خپل بام شه. چې کله ته لکه نیست یې که نه، ځان دې نیست کو،
لکه مونږ ځان ته نش وایو کنه، ځان دې نیست کو، نو ته ګوره چې اوس په الله ته ستا نه یو هستی جوړی، ستا نه به هستی الله اله جوړی چې تا ځان نیست کو. او نندارچی په ویرانۍ کې د خپل بامشا چې کله تا خپله دنیا ورانه کړله چې لرې که زما دا دنیا نه ده پکار د الله د رضا دپاره، بیا ګوره خپل مقام دی ګوره، خپل بام دی ګوره چې الله دا ته کم بام نه درکوي، الله دا ته کم عروج نه نصیب کوي. نو دا په څه باندې موندې شي؟ دا ځان به نیس کې، ځان به نیش کې، نو اله به دې الله شته کي. موږ نن ځان شته کوو، نو خلک ګوره مثال په طور یو انسان دی که نه، دا تاسو سازدانان وګورئ، که عمران خان دی، که نواز شریف دی، که زرداری دی، که مولانا فضل الرحمان دی، هره پارټي چې ده هرې پارټۍ لیډر وایي که یم نو زه یم، ځان شته کوي. نو یو پارټۍ ده پاکستان کې مثال په طور باندې شل پارټۍ دي که نه، هره پارټۍ وایي زه یم، هر لیډر وایي زه یم، نو دا نور ټول لیډران وایي ته نه یې. اوس چا چې وایي چې زه نه یمه، نو بس الله وایي ته یې. پیغمبران ځان ته نه وایي چې زه یم، ولیان ځان ته نه وایي چې زه یم، هغه وایي زه نه یم، د ځان نفي کوي، الله والا عروج ورکي. و دښمن ته عیب خپل په خپله وایي، ځان په خوا تر مرګه ووجنه مدام شه. دښمن ته خپل عیب په خپله نه دي ویل پکار. دا د رحمان بابا موږ ته یو تعلیم دی. او که مدام غواړي چې رزه دې مدام وایي که نه، نو ځان په خپله مړ کړه، ځان په خپله مړ کړه. دا وجل دا نه چې خودکشي وکړي که نه، داسې نه ده. لکه دا دن نه انسان چې دی دا می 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 چې ورته وایي دا مړ کړه، د خپل نفس اوی که نه چې وړمبې خپه په نفس کېده، نو دویمه په جنت کې کېده. نو وړمبې به ځان مړ کې، ځان به مړ حساب کې، خپل نفی به وکې، او لا اله الا الله نفی خپله، او بیا الله به دشته کې. په مستانو کې د عقل سختن غل دی، که په نورو خلقو خاصې دلته عام شه. مستان دي او عقل والا، مستان د الله په مینه چې مست وي، نو په دغې مستانو کې که څوک عقل چلی چې یاره زه دې داسې شو عقل، نو د عقل خاون چې دی هغه غل دی. د الله په مینو کې عقل څه، عقل څه چل کوي؟ عقل الله موږ له را کړی دی د فایدې او د نقصان کې، د تمیز دپاره. نو د دنیا فایده او نقصان چې انسان لکه فلسفي چې ورته وایي یا منطقي چې ورته وایي که نه، نو دغه منطقي، دغه فلسفي، دغه مولا، دغه پیر صاحب او یو مستانۍ د الله په مینه کې مست چې هغه هر څه بایللی د الله په مینه کې، نو په دغه کې د عقل چې څوک لري چې یاره نه دنیا مې هم وشوې او الله سره مې هم مینه وشوې، نو دا غل دی. وایي رحمان بابا وایي دا سړی د عقل دا قانون غل دی. که په نورو خلقو خاصې دلته عام شه، که ته په ټیک ته علم د الله درکړی دی، عقل د الله درکړی، نور خلق به ته خلق به ته سردار وایي، خو د الله په مینه کې به عام کېږي. په نورو خلقو خاصې دلته عام شه، دلته به عام شي چې یاره بس زم په الله باندې یو مین یمه، لکه څنګه چې په قرآن کې راځي چې دی به دا وایي چې یاره زه وقال اننی من المسلمین، دی به دغه وایي چې بس زم یو مسلمان یمه، نو دلته به عام کېږي. او په اخیر کې رحمان بابا وایي چې اے رحمانه د بلبلو ژبه زده کړه، دغه پسه په صفت ګل د ګل اندام شه. بیا وایي چې اے رحمانه ته د بلبلو ژبه زده کړه، د بلبلو ژبه سي چغاري د ګل صفتي، او د ګل د خاوند هغه تعریف او حمد و ثنا کوي. اول دغه ژبه زده کړه، ځکه چې بلبل حسن پرست دی، نو تم حسن پرست شه، د حسن پرستۍ په لار باندې روان شه، ځان الله ته حسن ته ورسوه، الله حسن دی او دا کائنات د هغه لار ده، نو په دې باندې یعنی دا کائنات کې الله حسن اچولی دی، نو په دې کائنات باندې مین شه. او د دې څه چل کا خلقو ته وایا، لکه د الله مینه خلقو ته بیانوه، د الله حسن خلقو ته بیانوه. بیا د هغې نه پس یعنی دغې دپاره د بلبلو د ژبې زده کولو ضرورت دی، نو د هغې نه پس بیا د ګلندام صفت کوه. مقصد دا دی چې کوستا سره د بلبلو ژبه نه، یعنی ته د الله تعریف نه شي کولی، حمد ثنا نه شي کولی، نو اسې فایده نشته دی. یعنی تا کې په خپله حسن پرست حسن پرستی نشته، نو بل ته به څه وایي چې ته حسن پرست شه. نو زما عزتمندو دا د رحمان بابا کلام و، ډېر خوندور ډېر ښه پیغامونه دي پکې. که چېرې ستاسو خوښ شوي د الله د رضا دپاره نورو خلقو ته ورسوئ، الله مو خوشحاله کړه او عمل به پې هم کوو.